Bismillahirrahmanirrahim. There is a victim class, a Vedic class, kyungtaso, hierarchical type of inheritance money cargo. Samada, Nurazama eclipse. Da. Pasme eclipse, the eclipse moshmasara hierarchical type of inheritance karmic. Wattake is a fatar as ya class the gara extend kunan, ya follow up kuna, ya derive shava, urubanam hierarchical inheritance mega. The video kabli bartong guftam. بس زره زم دلته کیسه کار کومه سمپل خبره ده اول به ته خاکه وایم غینه پس به سو کومه غینه پس به ته بیا پریکټیکل لایف اگزامپل کار کوم سمه ده فور اگزامپل مې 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 کلاس ای فیسټ او ان دې مې فور اگزامپل مې کلاس بی کلاس بی اکستنس ای سو ون کلاس او کچې ته کلاس سی اکستنس څه شي اکستنس A again. Two class. Yani A class, C class, B class, and C class. They are both derived from A class. Clear that? Yani matlab dar chida A class chide, that is dwar plar the parent the father the. Say the or that dwar the child the. Dae mo kamal khakala. Say the. Us for example kadal ta har shay. For example ta masar method da. For example yani chhu void method. Clear that? Void method. Method. Say that. No method one. I was a barash delta baso kama. Delta bo ema che. Void method two. No. Idi matlab se chede. Idi matlab. Chibo big class ke masar se chede. Void method two. Come on. Idi matlab se chede. Chibo big class ke us masar dua methods. Dio method nade. Hum method one pa bi kire. A hum method two pa bi kire. A kazal tarash mbe uri kama che. Void method. For example, ma three waxt. Say that. No, us pa C class ke masar che di pa C class ke masar su methods di pa C class ke masar dua method di surf au surf method 1 au method 3 method 2 pa C ke nashta da zakar da gura C extend A not B clear da na da gura kazalta us object di chi judo ma di C judo ma for example gura kazalta object judo ma C object is equal to new C say ve na da gura نوزه راغلم د تمیسو که اوبجیکټ جوړ کړ اوس که زه راشم اوبجیکټ ډاټ میتھډ دا ګورم میتھډ 1 ان میتھډ 3 میتھډ 2 نشته بکی او همدا سیم سیم بای سیم که زه راشم ته وایم چې د بی کلاس اوبجیکټ ماته جوړ کړ نو بی اوبجیکټ 2 از ایکوال ټو نیو بی نیو بی نو ګوره په بی کلاس کې اوبجیکټ 2 ډاټ څه شي میتھډ میتھډ ګورم میتھډ 1 پکې ده او میتھډ 2 پکې ده میتھډ 3 پکې نشته ده ځکه هغوی دواړه سره کنکشن نه لري نو دا مصر چې ده هایرارکیکل انهیرټنس ده کلیر شو چې یو کلاس دوه چایلډ لري سمپل فینش نو دې مطلب دا شو چې زمونږ هایرارکیکل دغه فینش شو انهیرټنس فینش اکثر ویډیوز کې که تاسو په یوټیوب کې وګورئ یا کتابونو کې وګورئ بس دومره معلومات یې ورکړئ او خلاص خو دا معلومات کافي نه دی سټوډنټ دپاره دا یو اوور ویو ده مکمل جنرل اوور ویو ده نو زه که زه غواړم چې خپل سټوډنټ مکمل ټیلنټ ټرین کړم صحیح ده نو زه کوشش کوم چې څه وکړم لږ ورته پروګرام کار وکړم لږ ویریبلس ډفرنٹ ټایپس آف میتھز ورته کار وکړم مکمل څه پریکټیکل لایف اگزامپلز ورکړم نو زه راځم څه کار کوم یو پریکټیکل لایف اگزامپل باندې کار کوم دا څه شی شو چې فار اگزامپل دا ما سره انهیرټنس ټو هایرارکیکل آف کورس دس از هایرارکیکل انهیرټنس خو که چېرته فار اگزامپل تاسو همدومره کار وکړئ بیا نور مسلې درته که وروسته درته سړی یو پریکټیکل لایف اگزامپل واچوي بیا تاسو نشي پروګرام کولی نو زه راځم درته څه کار کوم یو پریکټیکل لایف اگزامپل باندې کار کوم سمه ده نو زه راځم څه کار کوم دلته ورته وایم سټاپ ته راځم دلته ورته سمپل خبره ده زه به راشم ورته دا ماته کلیر کړه پاکه فینش او دا ماته څه وکړه فینش دلته ګورم ما سره ټیسټ کلاس ده او فینش دا ما سره د هغې مین کلاس ده صحیح ده نو زه راځم دلته پورته یم چې یار دلته کې زه لږ کنفیوز کېږم په دې چې زه کلاسز اخلم کنفیوز یا کلام یې کنفیوز نو زه بس وکړم رایټ کلیک نیو یو بل کلاس به اخلم د هغې نوم به کېږم چې پرسونل صحیح ده یعنی پرسونل انفو به واخلم زه انفو صحیح ده پرسونل انفورمیشن اوکے فینش دا ما پرسونل انفورمیشن د ما سره پرسونل انفورمیشن کې ما سره چیرې ځي سترینګ نیم راځي او هغې نه پس ما سره چیرې ځي آی ډي آئینٹی آئی ڈی رازی آئی ڈی چھرا اور سٹرنگ ایڈریس رازی صحیح ہے نا دریس زونا ماسر رازی پرس دریس زونا دی کلیر دا ماسر نوز برا چھنے تا بولتا ہے مچ یار سو کا ماسر ماتا ماتا یو سیٹنگ مکت دیکھے نو وائی سو کا سیٹ پر
personal, personal. Say it again. Sit. Come on. Personal. Say it. I was a brush and tell where I'm a check matasoka string name and yani name show. Say it again. Ainti. Go to cousin the name wahlama. Dal master help kitchi colors that call come no matter about the show kitchi or the name worry. Say the cousin and wahlam be about the matter show kitchi or the n worry. No n such a number that can name the. نو زه که زه دا نیم پوره اخلم کلیر ده او دلته به زه واخلم چې آینټي آی ډي ده پرته او که زه آی واخلم فار ایگزامپل آی نه اوس څه مطلب ده کلیر ده نو زه آی ډي مکمل اخلم او هغې نه په سکرین راځم ورته یم چې ماته اډ یعنی اډرس راکړه فینش دا سیټ پرسونل شو کلیر ده او دلته به زه سمپل ورته یم چې یار ماته څه وکړه ماته نیم مساوي که نیم سره صحیح ده نیم مساوي که نیم سره نو دلته ګوره پروګرام کنفیوز شو سی د تنیم مساوی ک نیم سره څه معنا ګوره که په دې باندې زه ودرېږم نو دا اصل کې ماته د لوکل ویریبل ښیي یعنې د لوکل ویریبل بېرته مساوي که لوکل ویریبل سره دا ګوره دا هم لوکل ویریبل ښیي خو که چېرته داسې یو حالات در سره چې دا انسټنس ویریبل او دا لوکل ویریبل یو شی په یو کلاس کې بیا ته د انسټنس ویریبل اکسس کول دپاره ورته دس استعمالوي صحیح ده دس به ورسره استعمالوي نو اوس وګوره که په دې زه ودرېږم نو دا ماته دا انډیکیټ کوي که زه په دې ودرېږم نو دلته اشاره راکوي سمه ده دا ګورې ته دې ځې یعنې دا ماته مساوي که د دې سره صحیح ده ښه هغې نه پس دس ډاټ آی ډي ورته یم مساوي که د آی ډي سره کلیر ده آی هوپ چې مسله ورته نه وي اوس اډرس چې ده دس ډاټ اډرس ګوره از اکول ټو اے ډبل ډي ګوره د دې نوم چینج ده د اے ډبل ډي د اډرس ده که دا ورسره نوم لیکي مسله هم نشته ده ته نه اډرس ولیکه هم صحیح ده صحیح ده نو دا مسر داش شو کلیر ده نو دا مسر داش نو زه راځم د دې کلاس یو ابجکټ جوړوم دلته د کوم د پرسونل نو زه دلته لیکم چې پرسونل پی ون یعنی پرسن ون از اکول ټو نیو پرسونل پرسونل صحیح ده نو پرسونل اکچولی دس از پرسونل انفو ده ناټ پرسونل انفو صحیح ده نو دا مسر پرسونل انفو ده نو پی ون صحیح ده نو زه پی ون ته زه ډیټا ورسنډ کوم پی ون یعنی پرسن ون ما سره مساوي که د څه شي سره سیټ پرسونل انفارمیشن ګوره ما ته ورته ډایرکټ وایي نیم او آی ډي او اډ که ما هلته تنه ان واخیسته به ویل تر داسې شی خو دی یوازې بیا به زه کنفیوز کېدم چې یاره دا څه شی غواړي ما صحیح ده نو زه به راشم ته به څه وکړم نیم به زه ورته واخلم فار ایگزامپل ما ورته خپل نوم ظریف بس صحیح ده او آی ډي ما ورته ورکړه څه شی ون او هغې نه پس اډرس ما خپل ورکړه فار ایگزامپل دا مسر دا شو صحیح ده دا مسر دا شو کلیر نو که زه دا رن کړم دغه ډیټا به څه شي آټومیټک اوس تلې دلته سټور ده دا ډیټا کلیر ده نو دا مسر یو کلاس ده سمپل یو بل کلاس ده ما سره ګورې یو بل کلاس ده ما سره هغه اچا ده فار ایگزامپل ورک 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 کلاس ده فینش ورک کلاس ده اوس د ورک کلاس کار څه ده چې دا څه کار کوي ته کار کوي هلته ستا نوم ضرورت ده ستا آی ډي ضرورت ده ستا اډرس ضرورت ده ستا سیلری ضرورت ده نو مختلف ماته مکمل ویریبل ضرور دي دې کلاس کې نو زه کولی شم دلته واخلم چې سټرینګ نیم بیا به سر نه اخلم او بیا به ورته وایم چې یاره سټرینګ آی ان ټی آی ډي نو څه کار کوم ورته یم دا ما سره آلریډي شته ده په یو کلاس کې کوم کلاس کې دي ایکسټینټ ایکسټینټس کوم کلاس کې دي ما سره پرسونل انفو کې دي ګورې پرسونل انفو ایکسټینټ کا کلیر ده دې کلاس کې دي ما سره نو اوس به زه راشم دلته څه ورته وایم یعنی په دې کلاس کې اوس ما سره سټرینګ هم شته نیم هم شته اډرس هم شته او آی ډي هم شته زه به دلته واخلم چې یاره سالري ډبل سالري به واخلم سالري صحیح ده ډبل څه شی به واخلم اوور ټایم صحیح ده او هغې نه پس به ډبل ډبل نیک سالري صحیح ده نیک سالري سمپل زه ډېر سیزونه نه اخلم چې کنفیوز نه شي فار ایگزامپل زه ټاکس هم اخلم چې مغیره وغیره نو اوس دیز کې زه یو سیټر جوړوم صحیح ده دیز کې زه یو سیټر جوړوم نو دیز کې سیټر جوړول د پاره څه کار کوم وای سیټ څه شي سیټ سالری سیټ فار ایگزامپل انکم انکم به زه واخلم یعنی انکم نه چره نو آی ټی سالری کاما صحیح ده او آی ټی اوور ټایم دا د څه زونه ورته صحیح ده هغه نه پس څه کومه د سالری مساوي کړه دیس ډاټ سالری this dot salary mata masavi ka bachi sara masavi ka bachi ba salary clear jawai manda salary okay ba this ba mata this dot over time masavi ka bachi over time
هنا بس مثلا النت سالري ده احلى مصاريف بتجي السعر سالري بلس اوفر تايم ده ما سالشو كلير ده ده ما سالشو داسيس هنا بس هو تايم اتشيار ده اوس بل كلاس ده ده ورك كلاس ده ما اتشيار ما تك مكمل ديتيل شو كا صحيح ده مكمل ديتيل ما تشو كا نزل براش ان انت تايم اتشي شو ديتيل شو ديتيل void show detail void show details details صحيح ده كنا زبراش انه simple انجي ما يمين على ماتي ميكنام شو ميكنام details بس system system نقول نيم واخستا نيم variable ماكسس كنا نيم variable تشتا نشتا ده كنا نقول نيم variable تنشتا ده خطا automatic ده كم زين راخستا دي زين راخستا صحيح ده دي زين راخستا صحيح شو دغه نیم انفورمیشن ما ته غیسینه را واخست نو دا ما سره چه شو آی ډی من دغه کلاس نه واخست دلته صرف واړه ما چه ما ته ټوټل سالری یا نیم سالری راکی او دیس کی متره که ټوټل سالری نو ما میسج ته زما مزور نه چاره کوم لیک ما نو ټوټل سالری از ایکوال ټو نیم سالری فینیش دا ما سره ډیټیلز یا نو زبر دینم سکم پیمنٹ کما چلنگا تا آسان شي پیمنٹ نو ما سره د فنکشن نوم چره پیمنٹ سمدا دیکھ کہ ماسر یو فنکشن دے پیمنٹ اور یو شو ڈیٹیلس دے سمجھا نظر اعظم ٹیسٹ کلاس تھا زغوڑ مچ یار یو کس دے اگر کارو کو اور زغت پیمنٹ کو صحیح دے پیمنٹ کو نو پیمنٹ ماسر پور کلاس کے دے صحیح دے پیمنٹ ڈیٹیل چی دی سیلری اوور ٹائم اور نیٹ سیلری نظر براش ہم سب حکم دے ورک کلاس با یو آبجیکٹ حکم ورک صحیح دے ورک زبورتا مچ یار employee 1 emp 1 emp works emp 1 works say then is equal to new work then works no tama sara yo emp de clear da emp nazar azam urta ma chiara da employee 1 che de de detail ma da print ka no gor kaza da tarash urta ma chi ma da so ka detail print kara ta gor emp 1 dot show detail no show detail tru sa por khata emp 1 ta sa shawar kar na di clear da a kho p1 the personal object the double class da نظر اعظم ورته دې سر زما کار نشته دا خو پرسونل مطلب زما دا چې دا خو بیل کلاس ده زما کار د چی سره د پیمنٹ سره ده صحیح ده چی سره ده د پیمنٹ سره نو شو ډیټیلز څه شه ما د ډیټیل شو کزه دا ډایرکټ شو کوم ما د ټول 00 دا ګوره نیم نو آی ډی نو ټوټل سلری نو زکه تر څو پورې ورکینګ ته ورکینګ چا ورکینګ کړه ده ته اور ته سپیسیفای کړه نه ده نو زه ته مچیر د ای ایم پی 1 emp1 da chicken da say the kana emp1 ya employee 1 dot set personal information clear de no gore personal information master pa chik de pa personal info class ke de kho gore zma this in access ka zaka cha ra extend da no zo tem de personal information de employee 1 personal information master for example zo gore ta akhla ma khan clear de no agina pas bazo ta id for example zo gore ta work ma 2 فار ایگزامپل ما ٹو ورکړه او اډرس ما ورته ورکړه څه شي فار ایگزامپل کابل ورک کابل کلیئر دا نو دا شو ما سره زه دا رن کوم نو دا وګوره مته وګوره چې خان آی ډی ټو سلری نه دراکړي نو سلری د پاره ته پسو کې پیمنٹ وکړه کنه ای ایم پی 1 ډاٹ پیمنٹ پیمنٹ سلری دې څومره زر روپے او اوور ټایم کار کړه 200 نو وګوره زه دا رن کوم نو ما دا رن کړم ګور خان ټوټل سلری څونه ده ما سره 200 روپے کلیئر دا کته دی کلاس کرا شو ته چې یار سم د ماته سو کده غي اډرس هم پرنٹ کا د سیلری نه لاندې د اډرس په اور سره هم والو چې لګ ډیټیل ما سره انفورمیشن زیا چی نو زه براش نو ته ورته ما چې اډرس ماته سو کا اډرس پرنٹ کا اډرس کلیئر دا اوس د اډرس د کوم ځین لاندې د کلاس کې اډرس نشته ده اټومیټیک دی د کلاس نه راخلي نو ګوره تاسو درن کو رن نو اډرس ما سره کابل ده کلیئر شو نو دا خو ما سره اوس تاسو به وایئ چې یار استاد دا خو ما سره سنگل لیول ده موږ هر کل باندې کار کوو نو سیم بای سیم که چېرته فار ایگزامپل دا ورک دی او همدغسې ما سره یو بل کلاس وي سپوز راځم نیو نو زه به دې نه اوس چه جوړ کړم هایرارکیکل انهیریټنس جوړ کړم نیو کلاس نو زه زه دې کلاس نوم دم فار ایگزامپل ټریټمنټ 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 نه مطلب دا دی اوس خو به دا کوم کس چې دغه به نارو جوړه کیږم که نه نو هغه ډاکټر ته ضرورت لري نو ډاکټر ته چې زه لوی چې کله ډاکټر هغه وزټ کوي نو ډاکټر ته وایي چې یار ستا نوم څه شی دی نوم دې څه شی دی او آی ډي څه شی دی او دغه سې فار ایگزامپل اډرس دې څه شی دی نو دا ما سره آلریډي پرسونل کې شته کنه نو چې پرسونل کې شته ما ته ضرورت دی چې دوباره یې جوړ کړم نو دغه ټریټمنټ ته زه راځم ورته یم چې یار ایکسټینس ما
ma tas xew ka personal info, nu personal info. Nu uzza dri bari was na khlashum direct bal tarash mutawa ma chi ara so ka uzza bor ta ma chi string problem problem this share aur gina pas ma tas so ka int payment payment raka say de doctor paisi raka clear de so bi tarash mutawa ma chi ara void mata soka mata a specification of the problem. For example, patient. Say the kana patient. Say the kana in patient problem. Patient patient. Clear the dash. Nudita brash and support so tamachiara string any problem. Say the kana string p any problem. Prop by the sevachlam comma of int payment bachlam pay. Say the Sune piccoli doctor ta. Non clear da? Non so parasim se vuoi come l'ultimo porto è ma ci era mata soca, mata l'ultimo di cielo che era c'è problem, ma savi che de prop sera o payment c'è de, ma mata ma savi che de pay sera. Clear da? Non da show, adulta che mata details print. Say da? Non so vuoi parasim c'è void show, show detail, detail, details. Clear da to show details da adulta bazar ta umma khabar wa ma system dot out dot out dot println mata soka double quote id masavika ya na dash whatever which is sara the id sara already was a copy ani wakhlama copy paste paste copy paste agena pas mata name ra ka the patient pay patient name say the number as mata the comes in the verbal class na name the come the personal information na again a pass bazar tarash mata ma che problem problem is show the bazar to ha ma che problem say the we have a verbal paste come orta I ki vorto va ma che era mata soka payment do na bad payment ki clear da as we to orta va ma che da ha da show say show no os razum gore kha diziki دیزی که اوس خبره دسته شد، خبره ز the working کنم نده، نه ز working مختم مام، ما working نده بکار، ماشی بکار ده، payment treatment کومه، چه تا treatment که؟ treatment، سعی ده، treatment، for example زمان patient one، patient، patient، patient one is equal to new treatment، clear ده؟ دام خلما سر آب جوش، دیچا، the D class. نو اوز درازم گوره خزو تایما چه ما ده سوکا امک که خبر ده نو patient سوی ده کنه patient1 dot show details ده گوره show details به ما ده طول 0 رازی زکا 0 رازی چه تروسه پوری تا patient ده تراغل اینه ده نو تسش شو کهی نو تبین تصور تا وای چه ما ده سوکا patient سوی ده کنه patient dot سشه dot set personal information از بطایم ده patient این گوره ده ده مدد کم زی کنه ده مدد personal کنه clear the damage how my call could be easy not the easy those are some time so ka the patient name there for example Ahmed come on let me look and tarasha for example max Ahmed double quote id master chede for example one our address for example master de ninger ninger har say the ninger har la akhla aw us the patient so ka mata the patient payment khabar raagla say the no void patient say the kana the function num ke the master patient payment say the chul mata bilkul clear shi nuza barash mungur khayo tema che patient patient dot payment say the kana patient payment kada payment da wakas da galati da nuza kada function nashta da alta nuti singa call kai da gore da galati da da kum zikira da payment padi work kide work payment da nuti sarta work payment uli ka gore da numuna gore di ziyad zaru di programming ke gdish da gore khayal sa taya sama da nuzra za mota ma che payment na mata soka dot patient payment clear da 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 nuzra za mota na gura mata direct way che era problem ra ka agina pas mata che ra ka mata payment ra ka for example za mota ma che kaf kaf van pig story to kha to kha to khas ke to kha re ke matlab nuzra za payment mota ma khla ma che for example 300 rupees ya 300 afghanis clear da numada rank ka ID number 1 name Ahmed Kaf aw da wakhla say show no gore kazal tarashma payment ta no payment ki mata bill hisab kitab rawande say da
बिल का स्तर पेमेंट की रन का था गोरे दल तो गोरा उमक का खबर दखा चिनिम खान टू एडी सैलरी नो द रिसर मैक्सिंग द बिल क्लास थे और द बिल क्लास थे क्लियर शो सिर्फ अखबारी बस द इस्तेमाल है नो जो पराश मिल तब सो कम द बजो ओपस खत्म कम पसो गोरे दित वाई से शे दित वाई हायरार्किकल इनहेरिटेंस जो दो क्लासों ना कम कम दो क्लासों ने दी यो वर्क थे और यो इनहेरिटेंस थे वर्क और सॉरी वर्क और ट्रीटमेंट थे द द्वारा द चा पर्सनल इंफॉर्मेशन या द चा वेरिएबल इस्तेमाल ही द पर्सनल इंफॉर्मेशन क्लास वेरिएबल इस्तेमाल ही नो द योर प्रैक्टिकल लाइफ एग्जांपल द जिक बताओ शाल को सॉफ्टवेयर डेवलप करवाई पदिश कल बनता स्कॉलरशिप द दे मेथड ना या द मेथडोलॉजीज ना कार वाखरे सो दिस वाज ऑल अबाउट हायरार्किकल इनहेरिटेंस कोशो का प्रैक्टिस हो गया और कचित तो मसला ही मात मुस्तकिम मैसेज के या ईमेल हो गया कोड की मसला ही द कोड एक्स वाखले माते रे ईमेल किया और बल खबर दा चे जमा कम यूट्यूब चैनल दे आ यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब किया अवला बेगिन पस द वीडियोस चे कम नी दा कोश कवे चे शेयर किया सब अवला चे द सुमर मलगरी चे दी या दोस्तान चे दी दा सो इचा चे प्रोग्राम को खेगी या कोई चे ग्वाड़ का ग्वाड़ी प्रोग्रामर शी नो कोई ता दा वीडियोस लाड शी नो दिक के हो सवाब दे स्तासो कम सवाब शी नो शेयरिंग खदे दा शेयर कवे तासो सो दिस